سلام وطندارای گل بیننده های عزیز، امیدوار هستم که از عافیت کامل برخوردار باشین. صحت و سلامت پای تلویزیون هایتان نشسته و برنامه خودتان را برنامه مهمان و میزبان را بیننده باشین. بیننده های عزیز، باز هم شبی رحمت محمدی مهمان خانه های شما عزیزان هستم و یک میزبانی خوب را از آن خواهان هستم و مهمان خانه ما هم خالی از مهمان نیست. مهمان بسیار خوب داریم، معین وزارت انرژی و آب مجیب الرحمن عمر. سلام علیکم معین صاحب، خوب هستین؟ و علیکم سلام، خیرس، شکر مهربانی. تشکر، سلامت باشین. اگر در اول بر ما یک خود یک معرفی بکنین، اگر بگوین که مجیب الرحمن عمر کیست؟ مجیب الرحمن، نوم مجیب الرحمن، تخلص عمر کوم، در میدان وردگ ولایت سیدآباد ولسوالی تنگید دره د قلعه امیر د سیمې اوسیدونکی یم. نو دومره تعارف بست؟ بسیار خوب، بسیار خوب. و اگر ازی بگوین که طفولیت، جوانی، نوجوانی رو در کجا گذشتاندین؟ نو طفولیت و ماشومتوب خو موږ په خپله منطقه کې د تنګي پدره د قلعه امیر په کلي کې سرته رسولی دی، خو مکتب مو هم دلته ویلی دی. ځینې نور دیني درسونه په مختلفو مدارسو کې او جوماتونو کې مو هم دلته ویلی دي. او وروسته د کانکور د طریقه د ننګرهار پوهنتون ته کامیاب شوی و نو تقریبا 15 کاله مو د ننګرهار اسلامي پوهنتون کې درس ویلی دی. بسیار خوب، د کدام پنځه تحصیل کردین؟ ما په سیول انجینری کې تحصیل کړی دی، د ننګرهار پوهنتون د سیول انجینری برخه کې. بسیار خوب، میریم سر طفولیت. تا این صاحب که در طفولیت چطور بودین؟ اگه آدم آرام بودین یا شوخ بودین؟ نو اگه قضاوت مونه شو کولای چه مو آرام یا شوخ و کده شی اگه دمو گلویان قضاوت بکری قصایش خو به شما میکنن. نو ماشم توب خو خامخا ده شوخه و ده یو بپروایی دوره وی چی سای دنیا ده غم و مصیبت مشکلات نخبر نوی خامخا پا دست دوره که انو شوخی هم کیگی او بپروایی هم کیگی. اگر از این شوخی هایتان یک خاطره شما مقصه بکنین اگر بیادتان هست. نو که ما وقتی تو ویل نکده شی لویان قضاوت وکری و لویان پا دی خبروی مکت خپل شوخی مون خپل شوخی هم بیرده. خب بسیار خب، عروسی چی؟ عروسی کردین موین صاحب؟ عروسی مکرده و آدم مکرده یو ماشوم بچه هم لرم تقریبا ده سوار لسو پینزه لسو میاشتو بی. خب بسیار خب، بسیار خب. در چند سالگی عروسی کردین؟ ما تقریبا زد پانتون ده دوره پا آخر که اومد، ده پرکتیک دوره که اومد چه کجده ما وکلا ورستا نو مشکلات زیاد و بندی شما تقریبا وکلا سکم وکلا نو اما ده کجده نی ده خپل طلار پکور که وطل ورستا ده وکلا وکلا چه زندان سخرا خلاص شما بیم واده وکو و ده زندان سخرا خلاصم ورستا تقریبا یو میشت دوی میشت ورستا واده وشو نو وست یو بچه دارم الحمدلله. خب بسیار، یک عروسی کردین؟ یک عروسی کردیم. و یک سوال دیگر را از بکنم که دلیل از این چیست که زیادی از مجاهدین ما در یک عروسی قناعت نمی کنند؟ نو دخو در شرط یو امر هم دیا چه مطلب که چه رسرای کوله چی چه اعتدال پا خزو که وکری یا مثال دو قد حقوق اعتدال وکری نو کوله چی چه سرای دوا و دره صدر و دنو وکری و چون چه دغه واده باید په دې خاطر ونه شي چې موږ مطلب ځینې خلک لکه غربي رسنۍ هم په ځینې اسلامي یا نبی علیه السلام باندې مطلب صریح ووایو دغه ګوي چې نبی علیه السلام نعوذ بالله شهوت پرسته و ځکه زیات ودونه یې کړي وو. د نکاح څخه یو هدف دغه ده چې نبی علیه السلام امت زیات شي، ځکه نبی علیه السلام فرمایي چې زه په ورځ قیامت په خپل امت باندې افتخار کوم. نو زه اکثره خلک چې په دې برخه کې اعتدال کولای شي د موافق یمه، خو چون چې اعتدال ضرور دی نو که چیرې څوک اعتدال کولای شي که یو وکړي که دوه وکړي که درې که څلور وکړي نو مشکل به نه وي انشاءالله اشرت اړخه، خو اعتدال لکه سخت دی. نو کوم وروڼه یا کوم دوستان چې دویم واده ته زړه ښه کوي نو باید اعتدال په نظر کې ونیسي. دقیقا، خودت چې مهین صاحب تصمیم داری؟ تر اوسه نه. خب پیشتر گفتی که 7 سال شده بود که زندانی شده بودی، چند سال با امارت اسلامی بودی؟ نو که اوس د خبرو وکړو چې امارت اسلامي د ملت زړه څخه او د منځ څخه راټوکېدلی دی، راشین شوی دی. نو موږ تقریبا ماشومتوب کې زه چې کله تېر امارت راغلو مثال اول تحریک نو په هغه وخت کې نو زه تقریبا په دوهم سیم کې وم یا داسې وم،
نو چې کله سکوت خوړه تقریبا زه شپږم سم نه فارغ شوم، اووم سم ته لاړم. نو په هغه وخت کې زموږ منطقه او زموږ ولس زموږ جامعه، نو څنګه چې اسلامي عمارت د ټولنې د زړه څخه راټوکېدلی دی، دې تحریک سره یا د عمارت سره موږ وختي محبت و. خو چون چې موږ شپږم سم ته لاړو، عمارت سکوت شو، نو سکوت څخه وروسته نو دوه درې کاله خو مشکلات زیات و. نو چې څنګه الحمدلله بیا اسلامي عمارت خپلې چارې پیل کړې، د اشغلګرانو او د مثال امریکایانو مقابل کې جهاد شروع کړو. موږ الحمدلله د اول ورځ څخه د اسلامي عمارت څه و، په هغه وخت کې موږ ورسره و تقریبا چې ما ګیره نه ورغلی، مطلب لسم یو لسم صنف و چې موږ د اسلامي عمارت سره په مختلف برخه کې همکاري کړې، ورسره یو ځای شو او تر اوسه پورې الحمدلله ورسره یو. دقیق سنتان یادتان هست چند سال سن داشتین؟ نو تقریبا شپاړس کاله اوولس کاله به وم. البته په هغه وخت کې د عمارت اصول هم دغسې دي چې چاګیره نه وي، باید اوس هم دغسې دي چې په نظامي ځایونو کې باید د دې سره استوګنه ونه کړي، د ثبته داخل نه شي، خو البته همکاري ورسره کولی شي. موږ نو د همکارۍ په صفت باندې نو تقریبا پنځلس یا شپاړس کاله به د سره همکاري شروع کړې ده. نو وروسته چې کله نسبتا کمه ګیره راغله، موږ د سنګر ته وتلو چې دولسم سیم کې اوولسم سیم کې به موږ د سره سنګر ته عملا وتو، او په نور فرهنګي برخه کې مو هم سره څه په وخت کې کمزوري هم وخت همکاري ورسره کړې ده د عمارت اسلامي سره. موین صاحب، چی باعث شد که خودت با عمارت اسلامي بپیوستی و کی امرایت کمک کرد؟ لکه څرنګه چې زموږ نیکونو او پلرونو د پردیو په مقابل کې جهاد کړی و، نو موږ هم د خپلو پلرونو نیکونو په قدم پښه کېښوده، د شرعي او پریزې یعنی جهاد لپاره مو د اسلامي عمارت سره یو ځای شولو. نو همدغه باعث و، مطلب د جهاد فریضه وه. نو موږ د دې څخه ځان نشو وروسته کولی، چې مطلب ځکه چې یو سړی بالغ شي، مطلب مکلف شي، په هغه باندې بیا ټول عبادت، که هغه جهاد وي، که لمونځ وي، که روژه وي، زکات وي، حج وي، پخپله چیرې توان ولري فرض کېدلی شي، فرض دي. نو موږ هم د خپل مکلفیت د ادایانې په خاطر باندې اسلامي عمارت سره یو ځای شو. آها، اگر از سختی هایش بگوین با پیوستن به امارت اسلامی، چی مشکلات چی سختی های سر راه زندگی تان آمد؟ یو څوک چې هدف ولري، نو د هدف په لاره کې څومره سختي چې د مخ تر ځای سختي وت اسانه وي، ځکه چې هدف ته رسیدل د دې کس هغه د ژوند هدف او ارزو وي، چې مطلب زه خپل هدف ته ځان ورسوم. زموږ هدف دغه و چې باید یو مستقل آزاد افغانستان ولرو، اشرعي نظام حاکم شي او پردی یا اشغلګران وتښتي. نو په دې خاطر باندې کومه سختي چې راغلې هم ده، موږ په ډېر ورین تندي قبوله کړې ده، او خان متخصص دی. نو خامخا سختي خو وي، تقریبا شل کاله تاسو ولیدل چې د افغانستان په مختلفو سیمو کې زیات مشکلات تېر شول، خو زموږ سیمه هم د دې مشکلات څخه خالي نه وه. تقریبا زموږ منطقې یا زموږ درې ډېره وړه دره ده، څلور سوه شهیدان هم ورکړي دي، تقریبا زموږ لیسې یو سل شل نفره شهیدان ورکړي دي. اتنګي ا دمو د منطقې اول شهید شو، دمو یو استاد شهید شو، استاد سنګل خان چې د عربي ژبې ډېر ماهر استاد و، د میراث ډېر ماهر استاد و، شرایط پنځه نه فارغ و. نو اول شهید دمو د منطقې یا دمو د درې استاد و. وروسته تقریبا د لسې څخه یو سل شل کسان شاوخوا کې شهیدان شوي دي، بندیان شوي دي. نو د مشکلات زیات و، چاپې زیات وي، کېدای شي ځینې ملګري موږ خپل پیژنې او موږ منطقه هم ورته معلومه ده چې موږ په کور باندې بار بار شاپې ویلې دي. موږ تقریبا د جهاد په جریان کې خپل کور تقریبا لس کاله کم و زیات کور ته نه تللې تر اوسه پورې. با او وخت میفهمید که شما با امارت اسلامی کار میکنید، حکومت قبلی میفهمید سر شما؟ نو چون چې موږ د مکتب دوره کې و، کوشش کولو چې موږ کارونه پټ وي. نو ډېر کوشش مو کوو، په وخت کې کارونه داسې پټ وو، البته شپې به و اکثره کارونه، که د ورځ به هم خپل مخونه پټ کړي وو، نو کارونه د شپې پټ کول. نو خامخا به پوهېدل، خو زه څومره چې ګمان کوم کېدای شي پوره به نه و خبر، خو پوهېدل، خو کارونه مو شپې کول، که د ورځ به هم و موږ به کارونه په پټ مخ باندې کول څو کالو پورې. باز حکومت که میامد بالای خانه شما عمله میکرد و یا خانه را تلاشی میکرد، کدام اعضای فامیل شما را خبر از او مزاحمت نمیکرد یا با خود نمیبرد، تحقیق نمیکرد ازشان؟ تقریبا ما په کور ډېر چپی ویل شوي چې په دو چپو کې درې چپو کې زموږ ورونه به ولیدې. په درېیمه چپه کې خو زه هم وړی یم،
زیبل چیرې ګیر کړو خو په درې شپو کې موږ ورونه بندیان شوي دي، دوه ورونه بندیان باګرام کې، بیا را خلاص شو، بیا بندیان شو، بیا بندیان شو، بیا را خلاص شو. تقریبا درې ځله دا قصه تکرار شوې ده. نو ځینې نور همساګان هم بول، خو موږ د خپل فامیل څخه دوه ورونه وو، تقریبا درې ځله باګرام ته بولې دي. و اگر ازی بگوین که زیادی در کدام ولایت شما جهاد کردین؟ نو تقریبا د ځوانۍ په دوره کې، یا هغه دوره چې موږ د مکتب دوره وه، نو په خپله منطقه کې مې جهاد کول. نو چې کله د مکتب نه فارغ شو، بیا په مختلفو ولایتو ته تللی وم، وردګو ته، لوګر ته، جلال آباد ته، کونړ ته، نورستان ته، پکتیکا ته، غزنی ته. دو ولایتونو کې مو تقریبا جهاد کړی دی، په مختلفو سیمو کې، مختلفو علاقو کې، مختلفو کسان سره روابط و په وخت کې جهاد کړی دی. موین صاحب، اگر از این بوی پیشتر هم یادواری کردی که 7 سال خود زندان تیر کردی، در کجا گرفتار شدی؟ یا قصه از زندان بر ما بکنی؟ نو ما مخی شرار تو بکنی چی مکو کرشاپی زیاد تیوی. نو روز تا زی چی کلی پانتون پاریخ شما فقشپا بانده دا قصه در وگده دا که کوم. نو ما تا اول راقلو زین ملگر دو خانه چی مطلب تا چی کلی پانتون پاریخ گی، نو دفرات مرسوم کتا گرفتار بی. نو ما بیا زه به دې جریان خبر وم، نو د دې مشکل د حل لپاره یا ځان خلاصون لپاره مې د پانتون څخه ووتم، یو شخصي موټر مې را ونیو، کور ته راغلم. چې کله کور ته راغلم، په کور مې په کورشاپه وویله. نو زه په هغه شپه باندې کور څخه وتلی وم، بل چېرته وم. نو زه خبر وم د موضوع باندې، ما کېدای شي دلته هم د چاپه ووایي. نو زه د کور څخه ووتم، چاپه یې وویله، بیا د مګرونه یې بولی په شپه باندې، یو ورور مې بولی و. دس خمه کې بل چې پاکم دوه ورونه بولې وو. نو چې کله دې نه خلاص شو، د درې میاشتې مسلسل زه تقریبا بیا یو ورځ کور ته یې مشکور کې نه، دغه سره ګرځېدو را ګرځېدو په کور کې مې ډېر وخت نه تېرولو، کله کله به کور ته راتلم. نو چې کله به کور ته هم راغلم، ډوډۍ به مې وخوړله د ماښام، نور به د شپې هېڅ شپه ما کور نه ده کړی. نو تقریبا دا دومره وخت کې ما کور شپه نه ده کړی، نه مې روژه مات مې کولو، په شلمه مې نه دی کړی. نو ټول وخت په د شپې بیرون ته راولو، یا کوم باغ کې، یا کوم ځای کې مې چې وم، کوم ځای چې په نظر خوندي وو هلته به تلو. نو زه خپله راغلم، نه وم په کور کې درې څو میاشتې به تللی وم. چې کله کور ته راغلم، دلته د یو هدف لپاره راغلم، ځینې عملیات وو چیرې اجرا کول. نو عملیات هم تقریبا تیار وو، د 5 ورځو کار وو چې باید خلاص شي زه بیرته ولاړ شم خپل ځای ته. نو هغه ټلیفونه مې تقریبا زیات کارول، خو په دې شپه باندې ما ټلیفونه مکمل بند کړي وو. نو په خپل منطقه کې بل کور کې مې شپه وه، خپل کور کې مې شپه نه وه. شپې 3 بجې وې غالبا، چې ما کله مخابره پورته کله سهار مې سفر هم وو چېرته، ما موټر سوادم کړی وه چې بس سبا سهار چیرې لاړ شو، یو موټر مې راغوښته وو. نو چې مخابرې دغه هغه پورته کړلو، چې د ډزو د اوازونه دي جنګ وو، نو چې پوه شوم چې چاپه ده، خو نو د مجاهدینو او د حکومتي چارواکو یا د امریکایانو منځ کې جنجال وو، یو بل ته ښکنځل کول. دلته وروسته خبر شوم، دلته په پایره کې څو کسان وو، یو کس شهید شوی وو چې ما اخی کېدو، یو کس یې نیولی وو. نو دې مخابرې لاس ورغلی وې د حکومتي چارواکو د امریکانو هم وو، څنګ یې سپیشل فورس یا کمانډو ځواکونه هم وو داخلي. نو د مخابرې د مجاهدینو مخابرې لمبر او د کوم چې شهیدان شوي وو د مخابرې لمبر یو وو سره. نو یو بل ته ښکنځل کول، تاسو چېرته یې، هغه تاسو چېرته یې. نو ما سم مخابره وه، ځکه ما مخابرې لمبر ټول مخابرې لمبر یو لمبر وو. نو زه پوه شوم چې راغلی دی منطقې ته. ما په منطقه کې دوه شپه وه. نو هغه شپې 3 بجې وې چې د کوم کور کې زه وم، جنګ ساحې تقریبا 15 دقیقې لرې لار وه. نو دو کور ته هم راغلن. کله چې بام ته وختل، نو لاسپیکر کې اعلان وکړو چې راوځئ، تاسو محاصره یې. خو موږ کوشش کوو چې ورونه وځو، خو په هر صورت بیا دروازه راماته کړه. نو دروازه چې راماته کړه، بیا یې زه باندې ورووتم. البته امریکایان زیات وو، خو ځینې داخلي خلک هم ورسره وو، عسکر وو، کمانډو ورسره وه. نو عسکرو تقریبا ښکنځل هم کول، یو لغته هم وویل چې ول نه راوتئ. نو امریکانو ګرفتار کړو، په شکل باندې بیا نو چې کله عکسونه واخیستل، نو ما پوښتنه وکړله، البته ما ورته وویل چې زه
دای زه په بد نامه پیژندلمه ځکه مستعار نومونه زیات په جهادي مراحلو کې. نو وروسته یې چې کله بل امریکایي ته وشي د پلانکای د هغه وشي دای مستعار نوم دی یا بل نوم دی، نو دغه کس دی بدوي نسو. نو قصه اوږده ده، په داس شکل گرفتار شو. زه ما دوهمه ورځ منطقه کې وشي راغلی وم، مخکې زه بل چېرته وم، اوس هم د یو هدف او عملیاتو په خاطر راغلی و. نو وروسته بګرام کې و تقریبا، بیا لوګار کې د خدر بس ورته یو صد دوه صد هلته وروسته بلاړو. تور جیل چې د امریکانو بګرام کې سخت جیل دی، چې نه شپه شته نه ورځ شته نه اوبه شته نه خوراک شته نه لمر شته نه ساعت شته. نو په هغه کې و یو تقریبا څه کم یوه میاشت. وروسته بیا شو ورته وی شو خارجي شوم شته، داخلي شوم شته، یعنی د اجازه بل ځای دی هغه ته راوړل شو. په هغه کې څه وخت وروسته بیا پنجرو ته لاړو. تقریبا څه کم اووه کاله به داسې جنایات کې سره تېر کړل، چې کله یو ځای کله بل ځای. نو اووه کاله تېر شول، بیا نو چې کله د دوهې موافقه یا معاهده سره وشوه، 15,000 کسانو کې موږ هم راخلاص شو. آها، و د 7 ساله که در زندان بودین، اگر سختی های زندان به ما قصه بگوین، چی سختی ها و چی شکنجه ها را سپری کردین؟ ما در اول ورز از خواه موږ چې د سبت داخل شی و در زندان و شهادت بزن منلی و ما وقتی اشاره وکړه چې په دې لار کې خپل هدف ته رسیدو لپاره ټولې سختۍ اسانه وي، ځکه جدا خوند لري، لذت خود داره، لذت لري. و بیا نو چې کله زندان ته ولاړو، نو تور جله کې ومه د ځان سره دا فیصله وکړه چې خلاصېږي خو نه. نو بیا به داسې وکړو چې د اولې ورځ نه ما حفظ شروع کړی. ما په زندان کې زه حافظم شوم الحمدلله. نو څنګه چې ما موږ کورنۍ یوه علمي کورنۍ وه، په منطقه کې هم ټول په علما دي، پلار و نیکه ترونه ترو زمن. نو هلته ما درسونه دیني درسونه په منطقه کې هم ویلي و، په زندان کې مې هم تعقیب کړ. نو ما ټول تقریبا د اووه کاله څه کم اووه کاله په درسو تېر کړي دي. خپل مې هم درس ویلی دی، بل ته مې هم درس ورکړی دی، عصري علوم مې تدریس کړي دي، دوی علوم مې ویلي دي. نو چې کله بخیر کله چې زندان څخه آزاد شومه، بیا مې وړه دوره هم شروع کړه. وړه دوره مې نیمایي خلاصه کړې وه، چې بیا جهاد ته مخه کړه، درسونه بیا څخه پاتې شول. نو په زندان کې خاطرې زیاتې دي، سختۍ به زیاتې وي، خو ما ځان مصروفه کړی و د اولې ورځې څخه. نو په ډېرې سختۍ نه پوهېدم. په زندان کې سختۍ هم ډېرې وي او خفه شوي هم ډېرې وي، خو البته په دغسې نیت او هدف چې مثال یو معنوي خوند وکړي، موږ نه یو خفه شوي کې. نو 15 کاله وروسته ما وی کاشکې زه څه وخت نور هم پاتې شم. نو باور وکړه چې ما باندې کله کله د ورځ دومره تنګېدله چې مثال کاشکې ورځ یو صد دوه صد نوره هم اوږده شوې وای، چې ما د خپل تلاوت یا د خپل اکو معمولات شو په ورځ کې هغه سر ترسولی وای. ځکه ما سار چې خوب راویښ شومه، نو موږ به ګردان کولو، یا نوی درس م تکرارو د حفظ، وروسته بل ته درس ویلې، بیا مو خپل درس م تکرارول. بیا به ویده کېدو چې کله به د 12 بجې یا 11 بجې خوب راویښ شو ورځې، بیا به تقریبا ته ماښام ماخصان تلاسو 11 بجې موږ په درسو مصروفه وو. موږ به ورځ کمه شوه، موږ ته به وخت کمه شو چې څنګه وکولی شو چې وخت لږ زیات شي، موږ د خپل درس او خپل معمولات سرته کې ورسوو. نو سختۍ زیاتې دي، سختۍ زیاتې وي. تر ټولو سخته سختي دغه ده، تر ټولو بده خاطره دغه ده چې یو اصل سړی که هم اصل ته محتاج شي په ژوند کې، دا سخت خاطره ده. هغه که ازادي وي که زندان وي، نو په زندان کې دغه شی هلته موجود و چې ډېر هغه د عزت او قدر خلک، د احترام وړ خلک، ابا داسې خلکو ته محتاج و چې ابا کم اصل و، ابا دې په قدر نه پوهېدل چې دې څنګه عزت وشي. نو تر ټولو سخته خاطره په ټول ژوند کې همدغه ده چې کم اصل اصلو ته محتاج، اصل کم اصل ته محتاج شي، دا یو سخته خاطره ده په زندان او په ژوند کې. امیدوارم بودین که رها شوین و معین وزارت انرژی و آب شوین. نو کېدای شي ما خبر ډېر ملګري واوري چې اوس په اسلامي امارت کې وظیفه لري. د اولې ورځ نه په دې خاطر مو د سب داخل شوي چې موږ شهیدان کېږو. د اول ورځ په دې خاطر سب داخل شوی چې موږ وطن آزاده وو. د حکومت یا د معاینیت یا د کوم بس یا د کوم امتیاز قسم ته کوم چې د اول ورځ نه د کابینت ټاکلو پورې ما ته په ذهن په خو خاطر کې دانه تېرېده چې مطلب موږ به چېرته رسېږو. صرف دغه کوله چې موږ یو هدف لرو، یو پریزه لرو، باید سرته ورسوو. نو زندان مو هم په دې خاطر تېر کړی دی چې مطلب هدف ته ورسېږو او وطن آزاد شي. او لکه څرنګه چې تېرو زموږ نیکونو په دې برخه کې قرباني ورکړې ده، وطن آزاد کړی دی، موږ ته استقلال راوړی دی، د هغو په کارونو او کړنو باندې موږ افتخار کوو. باید راتلونکی نسل هم دا ونه وایي چې موږ نیکونو
د اندلس او نور هیوادونو په شان باندې خپل وطن پردی ته پریښودو، د جهاد او څخه په شا شول، د مرګ نه وورېدل، زندان ته شا وګرځوله. نو موږ باید آینده نسل ته پیغور هم پرېنږدو او آینده نسل مسلمان پاتې شي، لکه موږ څنګه چې مسلمان پاتې شوي باید آینده نسل هم مسلمان پاتې شي. د تېرو قربانۍ وه چې موږ مسلمان پاتې شو، باید موږ قرباني وشي او راتلونکي باید نسل مسلمان پاتې شي. موږ اسلامي نړۍ ته وګورو، په اسلامي نړۍ کې زیات مشکلات دې وجه اوس پیښ شوي دي چې موږ د مرګ څخه ویرېږو، موږ د زندان څخه ویرېږو، موږ د دنیا امتیازات نظر کې نیولي دي. نو په دې خاطر باندې موږ هغه اسلامي فریضې ته چې جهاد دی شام ګرځولې ده. نو که چېرې ټول اسلامي امت یا ټول اسلامي نړۍ دنیاوي امتیازات، مادي خوندونه، فاني خوندونه ته شا وګرځوي او کوم شریعت او کوم چې اسلامي قانون کوم خبر کړی ده چې باید یو اسلامي نظام حاکم شي په دنیا کې، اسلامي خلافت موجود وي، اسلامي اصول باید مراد شي، هغه که ته مخ وګرځوي نو انشاءالله تعالی نو موږ به د ډېرو ښو لاسته راوړنو شاهدان اوسېږو. مطلب د ډېرو خوندونو همدارنګه ډېر امتیازونو څښتن به اوسېږو، ځکه که څوک د مرګ څخه ونه ډار شي هغه کولی شي په دنیا کې هر څه تغییر راولي. بیشتر از شعر هم یاد کردین، گفتین در زندان گاهی وقت شعر هم نوشته می کردم، از شعرهایتان کدام نهی به ذهنتان است؟ نو تاسی در شعر برخه که پخوتا نوه که ما خو تقریبا در مکتب دوره که همه شعرون لیکل و روست ما سوه لیکل بیپاد شول در مصروفیت واجی نه هم هم دارنگ بس نور برخه تا در توجه شول شعر پاد شو. چکل زندان تا بلارو زندان که دی بخدر بانش دی خلکو حوصلی رو بلکو شعر شاعری مطلب د خلکو حوصله لوړولی هم شي ټیټولی هم شي. شعر خو په شعر به نه غږېږو چې څه دی، خو نو په زندان کې په دې خاطر باندې شعر شروع کړو چې مطلب د خلکو حوصله لوړې کړو او همدارنګه هڅه چې په زړه کې لرو خلکو ته ورسوو. نو په هغه وخت کې مو د اختر په ورځو کې په دې خاطر شعر لیکلو چې خلکو ته ووایي چې که اختر په زولنو کې هم دی ګورئ، په دې خاطر نه دی چې مطلب د دنیا په خاطر دی یا د مادیات په خاطر دی، صرف د الهي فریضې او د خپل وطن د استقلال او ازادۍ په خاطر باندې شعر دی اختر دی. نو په دې خاطر باید د اختر هم په خوښۍ ولمانځو، زولنې هم په خوښۍ تېرې کړو. نو البته دغه وخت نه خو به ځکه شعرونه ما سره په ذهن کې ډېر پاتې نه وي، ځکه زه خپل یو شعري ټولګه هم لرم د زندان، بیا مې وروسته شعر نه دی لیکلی. نو کېدای شي اوس کبیره شوي هم وي، خو یو دوه باید هغه لبر کېدای شي راپه یاد وي د ټول شعر نه چې یو شعر مخکې لیکلی دی. موږ دار ته د دیدار لپاره درومو، د وصال او ښکلي یار لپاره درومو، په رښتیا چې اسارت د غمو کور دی، په رښتیا چې اسارت د غمو کور دی، زولنو ته د سینګار لپاره درومو. سره ګلان چې راڅرګن په سپین ټټر کړو، سره ګلان چې راڅرګن په سپین ټټر کړو، معرکو ته ستا د هار لپاره درومو. او د فالنګ له ستړې ژوند نه نور پتنګ یو، د فالنګ له ستړې ژوند نه نور پتنګ یو، او تور غرو ته د قرار لپاره درومو. سا نیولې ستړې ستړې ای عمره، ستا د خاورو خړ مزار لپاره درومو. دا مخکینی شعر و البته په ذهن کې کم پاتې و، نور خو شعرونه زیات دي، تقریبا یو شعري ټولګه ده. نو کله کله ملګرو ته د دې په خاطر چې تسلي وشي حوصله ورکړو نو دا شعرونه لیکل. ځینې ملګرو به په ښه انداز په ښکلي غږ باندې ترنم کول چې خلکو ته به زیات خوند ورکولو، د خپل خلکو حوصلې به جګېدلې پورته کېدلې. نو البته ځنو زیات خلک خوښول، ځکه ما شعرونه چې دي اکثر حماسي دي او اکثره په دې خاطر باندې چې مطلب باید صبر وکړو، استقامت ولرو او خپل هدف ته ځیر اوسېږو. بسیار خوب موین صاحب، بعضی سه قصه ها شیرین است، چای هم یاد میرک برتن چای بریزم. اگر از این قصه بکنین که در زندان هم مجاهدین در یک اتاق بود یا در یک سلول بودن، یعنی جدا جدا بودن؟ نو موږ خو د امریکان دو وخت بندیان و یا د امریکان بندیان و. نو د امریکان و وخت کې په باګرام کې تقریبا 90% خلک سیاسي بندیان و، 90% 90%. نو په هغه وخت کې ټول په پنجو کې یا په سلول کې چې کوم بندیان و هغه اکثره مجاهدین و، اکثره د امارت خلک و. ډېر کم دغسې چې مثال په نهش حساب و څه نور بندیان به و. خو وروسته اشرف غني تقریبا په دوهمه دوره کې د پل چرخي څخه بندیان راوستل چې په هغو کې سیاسي هم و، جنایي هم و. بیا هم د سیاسي جنایي پنجرې جدا وې، خو
موږ اکثره وخت سیاسي ستر کړی دی، جنایان سره مخ نه تر کړی، جنایي بندیانو سره بد. نو ځکه د سیاسي بندیانو حوصلې هم جګوي، گزاره یې هم ښه وه، او البته ټول په ډېر خوشحالۍ یو بل سره ملاقاتونه او همدارنګه وختیای وو. نو نور بندیان چې وو غالبا مشکلات زیات وو د جنایي بندیانو سره، چون چې باګرام زندان ډېر سخت زندان وو، کېدای شي اکثره ملګرو بلدلې هم وي. نو په هغه کې وخت تېرول هم څه حوصله غواړي. نو دې ملګرو یا جنایي ملګرو وخت ډېر نه شوی تېرولی، ځکه چې حوصلې غالبا کمزورې وي، کله به ځانونه چوکیانو وهل، کله به پلونه خوړل، کله به ځانونه مړه کول. نو ځینې موږ د خپلو سترګو لیدلی دی چې مطلب ځینې خلکو ځانونه مړه کړي دي، ځینې خلکو غوږونه غوڅ کړي، ځینې نور اندامونه غوڅ کړي دي. نو په دې خاطر موږ زیات وخت سیاسي بندیان ستر کړی دی. خو د امریکانو وخت کې یا مخکې چې د کرزي آخره دوره وه او د اشرف غني اول دوره وه، ټول وخت مو سیاسي بندیان ستر کړی دی. آها، باز میگذاشتن که مجاهدین با یکدیگر ارتباط داشته باشن؟ نو په پنجده که خوص مشکل نو، په پنجده که مو نیدو بس را یوزای و تقریبا په پنجده که دری درش نپر یوزای و هر بندی با دیو تو شکی غنده زای لارلو ایزا پا زای نو. نو که با دی پنجده که با یو کال و که پنزده کال بو، نو په دی پنجده که با وسدلو خود دیو تو شکی پندازه با دی زای و دا پیوه تو شکی با دیو کال دو کال پنزده کال یا لاس کال چی و پا دیو تو شکی با وسدو. نو موږ د یو بل سره رابطه وه په پنجرو کې، خو بیرون د پنجرو نه یا په نورو پنجرو کې یا په نورو بلاکو کې، ځکه باګرام خو څو بلاکونه دی، ډېر بلاکونه دی، تقریبا شپږ لوی بلاکونه او څوارلس دي غالبا کوچني بلاکونه دي یا واړه بلاکونه دي چې د لوی بلاکو تقریبا شپاړس پنجرې لري، واړه بلاکونه شپږ پنجرې لري. نو د نورو بلاکو سره موږ روابط نه وو، رابطه ډېره سخته وه. خو په داخل د بلاک په خپله پنجره کې بېڅه مشکل نه وو، په داخل دی بلاک کې هم د بل پنجرې سره رابطه ډېره سخته وه، نه وه مشکله وه، کېدله خو په ډېر سختۍ سره، هغه هم د خط طریقه، هم خط په داسې طریقه باندې چې په ډېر سختۍ سره یو بل ته لیږل کېدلو. نو نور په خپل داخل د پنجره کې څه مشکل نه وو، یو بل سره مناسته پاسته کوله، درسونه ویل. البته دغه هم درسونه په داخل وخت کې لږ ډېر مروج شول، یا مطلب زمینه مساعده شوه. مخکې د ونه امریکانو ډېر تبدیلۍ کولې، چې کله به یو پنجره کې پنځه میاشتې یا درې میاشتې دوه میاشتې پاتې شولې، دا پنجره یو بل ځای ته نور دلته راوستل، د کسم سره بدل کړل، څو به چې تا درس هغه پروګرام جوړولو، ترتیب به د جوړولو، کوم استاد به د پیدا کولو، یا تا به چا درس وي شاګردان به د پیدا کول، دلته به ترتیب یې ګډوډ شو سره. نو په آخر وختو کې زمینه د درس مساعده شوه چې درس وویل. نو په داخل د پنجره کې مشکل نه و، د ټو بندیان سره ناسته پاسته وه. آها، مون سه بعضی میوه خوش کرده، چای هم استفاده کرده میتونید. و قسمی که ما معلومات کردیم و ما خبر شدیم، گفتن در زندان با انس اقوانی هم یک ارتباط داشتین توسط خط، اگر از ارتباط کم وره قصه بکنین. انس اقوانی خو در خبر خبر در قصه خبر کرده، البته انس اقوانی سب خود شده مو در زندان غایبانه یا د دولت شاه ملګری دی، پنجو ته شاه ملګری مو. انا ساقانی سب کله چې بندي شولو بیزه خبر شومه، نو ځکه میډیا طریقه مخبرې دو، خو میډیا خالته نه، البته په ملاقاتو کې چې خبرو کله چې انا ساقانی سب نیولای دی. نو وروسته چې کله دغه انا ساقانی سب زندان ته راوړو، په زندان کې د انا ساقانی سب ماما حاجی سب علی خان چې اوس دی لوی درسیز ماوین هم دی، او همدارنګه یو بل ملګری عبدالرحمن میوند په نامه باندې چې د خپلوان جملې څخه دی، هغه هم د موږ ملګري جملې څخه وو، هلته روابط ورسره وو. نو دغو طریقه موږ یو بل سره روابط ټینګ وو، لکه حقاني صاحب چې خپله قصه کړې، انس حقاني صاحب چې کله کله مو په کتابو کې یو بل ته خط نه ولېږل، کله مو د مڼې طریقه یو بل ته خط ولېږلو، کله مو څنګه لېږلو. انس حقاني صاحب ته اعدام ورکړی وو، بس دلتله فیصلې جدا دي، د تقدیر فیصلې جدا دي، تدبیر جدا دي. دی چې کوم تدبیر نیولی وو د اعدام، خو تقدیر بله خبر، تقدیر جدا وو. نو په دې خاطر باندې چې کله اعدام ورکړلو، بیا ما یو مضمون ورولېږلو انس حقاني صاحب ته د هغو د تسل دپاره، د حوصلې دپاره. البته انس حقاني صاحب خپله یو په د قربانیو شهیدانو په کورنۍ کې ستر شوی ځوان دی، بیا هم ما یو خط ور ولېږلو، لداره تر دیداره، لداره تر دیداره، دغه عنوان دی دغو
لیکنه و نو بیا ما تیر تاریخی کرنه یا د پیغمبرانو واقعیات یا د حقیقی عشق او مجازی عشق حقیقی سیو تولی کلی چه څنګه کولای شو موږ د حقیقي عاشقانو په بڼه راښکاره شو او موږ که دار وي په دې شکل یې ځان ته وبولو چې دا د اللهتعالی د دار دی. نو ما د ابراهیم علیه السلام د موسی علیه السلام چې وخت پیرامون صلی څنګه مقابله کړې ده، نمرود څنګه مقابله شوې ده، ابراهیم علیه السلام څنګه مقابله کړې ده، اسماعیل علیه السلام څنګه ذبح ته حاضر شوی دی، یا مثال په مجازي عاشقۍ کې د مجنون ځینې قصې راځي او همدارنګه اما خپل د نبی علیه السلام ځینې واقعات ورته په معیاري شکل باندې وړاندې کړل چې نبی علیه السلام پسې دوک محبت کې یوه بساس تنه ژاړي مسجد نبوي کې. آیا موږ نشو کولای، آیا محمدي امت نبی علیه السلام محبت کې چې نشي کولای چې خپلې وینې اوښکې توی کړه؟ موږ باید مطمئن اوسېږو نو چې یوه بساس تنه د لرګي ستنه د نبی علیه السلام محبت کې ژاړي، د هغو محبت غواړي، او نبی علیه السلام بیرته هغه په مبارکه غېږ کې نیسي، هغه قرارېږي. نو موږ د نبی علیه السلام د محبت لپاره، د هغو د دیدار لپاره موږ څنګه دار قبول نشو کولای، موږ څنګه سختۍ قبول نشو کولای؟ دغه یوه اوږده سلسله مې ورته ذکر کړې وه، نو هغه مې ورلېږلې وه. بیا ته ډېر خوند هم ورکړی و، بیا مې بل شعر ورلېږلی و، یو خط مې ورلېږلی و، ما نه ویر شوی هم دی، خو یو په دویم ځل مې بل ور ولېږلو، نو چې هغه هم د تسل دپاره و چې خپله انس اقانی صاحب هم په خپله لیکنه کې ویلی و: ستا د فراق اوږده روژه کې اعتکاب کې ناست یم، مراقبه یم تصور ستا د بشر کومه، ملاکه هر سکړي نارې روژه مې نه ماتوم، ستا د دیدن په روژه ماتې به اختر کومه. او عمر په زیرې کې خپل سر ملګرو نظر ایښی، عمر په زیرې کې خپل سر ملګرو نظر ایښی، ورزم په منډه د یار زیری په عمر کومه. دا شعر مانه ویر شوی هم دی، خو خپله حقانی صاحب په یوه لیکنه کې خپور کړی و. نو په هغه وخت کې مو د سره د ښه طریقه د پنجرو شاته دیوالو شاته یوه انډیوالي ملګرتیا وه. خو په لومړي ځل په مسجد نبوي کې چې کله حج ته تللي وو، نو هلته سره مخامخ شو. یا ما ته خاطرې د ماضي یادونه بیا تازه کړل. نو په آینده کې مې انشاءالله کوشش کوو چې ملګرتیا سره نور هم وپالو، خو چون چې دی مصروفه دی، زه هم ډېر مصروفه یم، نو تر اوسه بیا نه یو سره مخامخ شوي، نو کوشش کوو چې سره مخامخ شو انشاءالله. مون صاحب وقتی که در زندان بودین زیاد پشتکی دق می شدین و از فامیل هم گاهی گاهی احوال هم می آمد، که چی مشکلات در فامیل بودک؟ در پژوند که در طول خواهگش های چیدی مور و پلار دیم، زکر چه مور و پلار چیدی هقا می وعدش بیا نپیدا که پیس بازار نخرسی، نو چون چی مور و پلار ضعیف هم و نو دموږ په دپاره ډېر سختۍ هم تېره کړې، دا چون چې زیات چاپېر شوې، په چاپو کې زیات تکلیف هم شول، موږ د خپل کور وتلي وو، په نورو کلیو کې مې چې ګزاره کوله هلته هم زیات تکلیف شول، مشکلات زیات وو. نو دغه خاطرې ما ته ډېر په یاد دي. نو دغسې شوه چې مطلب پلار مو هم زه په زندان کې وفات شوی و، ځکه چې نو آخر وختو کې به د کوم کور کې چې قصه کوي چې ما یو عکس ورسره و، چې په ژوند کې مې دغه ارمان دی چې زه به ښودم چې دی راخلاص شي، بس دی ور ووینم، که لرې ووینم هم چې دی راخلاص شوی دی، بس ما دغه ارمان دی. نو چون چې تقدیر فیصله جدا وي، نو زه زندان کوم، دی وفات شوی وفات شو. نو البته کله کله کور کې دغه خبره هم کوي چې په زنګدن وخت کې هم ته یادولی که نه. نو د مور پلار شفقت زیات وي، نو مور پلار یقیني هغه څه وي چې یا نه پیدا کېږي، نو خو متاسفانه موږ خپل پلار ونه لیدو د زندان څخه وروسته، خو دا بیا افتخار کوو چې الحمدلله موږ ټوله قرباني د دې په خاطر ورکړې ده چې وطن آزاد شي، اسلامي نظام حاکم شي. نو که نبی علیه السلام فرمایي که چا ته زه د خپل مور و پلار او د خپل اولادو څخه و ټول خلق څخه ګران نه شم، هغه کامل مؤمن نه دی. موږ هم د خپل پلار و مور محبت، د خپل کورنۍ محبت شا په دې خاطر وګرځوله چې نبی علیه السلام سره محبت څرګند کړو، په عمل کې څرګند کړو. نو عمل دا هغه ده چې نبی علیه السلام او د الله تعالی امر و چې باید جهاد وشي او اسلامي نظام حاکم شي. نو په دې خاطر موږ ټول محبتو ته شا وګرځوله، د نبی علیه السلام او د الله تعالی محبت مو مخ کړلو، بس الله تعالی دې قبول کړي موږ تاسو ټولو نه. الله آمین، الله آمین. و هم یک گپ دیگه هم بزرگای ما میگن
که می کسی که در زندان باشه و کسی که سفر بکنه انسان را می دو چیز پخته میکنه. یکی چقدر قد داره اردیش در زندگی خودت اتفاق افتاده و این سایت؟ نو خبرم دقیقا ده لکه سنگه چه مشان خبر کرده مشان خبر که یقینی لوی پندونه نصیحتونه موجود وی انسان پا دوشانه که خمالو میگه یا خب پخته که یا خب تجربه کار که چیو سفر ده بل تجربه اغلا بل زندان ده خو سفر پر صورت سفر خدا آزاده جوان دوی که دلشی دیسه مسلحات پا وجه زین مطلب خبر سرای ویری کلشی یا ویری کری یا مثال پا چه خطر بانده زین خبر نتیر شی خو زندان چی ده یا زندان بیا یو بل دیر ده تجربه زیاد ده زیاد یو لوی پوهنتون ده اما معنوی پوهنتون ده او مادی پوهنتون ده اما معنویت پورا که گی اما ده مادی برخینه یا دنیاوی یا اجتماعی جواند که سره جوری گی معنوی برخه که وقت خانقه ده ده خلوات زیاد ده در ریاضت او عبادت زیاد ده کسو که غاری زه کشپا ورز پا دی فکر که ویشی الله تعالی تایی ما شای قبول کری وشپا ورز د بل څه پر نه بند شوی د الله تعالی رضا پر بند شوی وی. نو هغه معنویات چې بیرون په کې په کې بیرون په سر کې راځي په زندان کې په سر هاو چنه زیات په کې نو زندان د معنویات د خلوت د ریاضت او همدارنګ د عبادت د پخوالی یو لویه مدرسه ده. اگر بیایم سر فتح کابل با روی کار آمدن حکومت امارات اسلامی و با تعیین شدن خودت در پست معینیت چه تغییرات در زندگی خودت آمد؟ مخ که پیو مرحله که دیم دهان که و چیغا نسخته مرحله و ووس نسبت سهولت را غلای اغا چافه نشتا اغا قصه نشتا اکور سخه بیرون مثال در سفرون نشتا دی چی مثال مخی بومو کشپا نکولا و هغه مخکې د سخته امتحان اوس اسانه امتحان دی. نو په هغه وخت کې هم موږ دې ته متوجه وو چې څنګه خپل ملت خپل ولس او خپل الله تعالی ته جوابګو اوسېږو. اوس هم په دې شکل باندې موږ دغه معینیت یو امتیاز نه بولو یو مسؤلیت یې بولو او بلله یې مدیه. نو کیدای شي ما سره ما خبرې کارمندان هم اوري موږ رئیسبان هم اوري انشاءالله تعالی ما په خپل وظیفه کې بالکل غفلت نه دی کړی. نو د دې رشاد ضرورت څخه محاسبه ما غیر حاضري نه ده کړی بدون دې څخه چې مثال کوم شرعي عذر ما سفر نه ده کړی. نو ما به د ټولو تقریبا یولس میاشتو کې یا څه کم یو کال کې یاره د شمار په ګوتو تقریبا څو ورځې دوه درې ورځې کېدای شي زه نه وم راغلی هم د مصروفیت وجنه یعنې د رشاد ضرورت وجنه نور زه خامخا خپل کار ته راځم په دې خاطر باندې د مسؤلیت دی په موږ مشرانو اعتماد کړی دی. نو د دې اعتماد په خاطر باندې باید موږ د اعتماد په ځای کړو د مسؤلیت چې موږ ته راکړل شوی دی نو تر خپل وسه تر خپل سایه بندګۍ پورې باید کوشش وکړو چې مطلب دغه مسؤلیت ښه په ښه شکل ادا کړو. نور خو انسان خامخا قاصر دی په کارونو کې هم مشکلات زیات وي نواقص به زیات وي خو تر خپل وسه مو کوشش کړی دی چې خپل کار ته ژمن واوسېږو متحد واوسېږو. نو د خبر دغه ده چې په ژوند کې مې انشاءالله ډېر تغییر نه وي راغلی هغه یو امتحان و دغه بل امتحان دی هلته ای خوا کې متوجه و چې څنګه اسلامي نظام حاکم شي اوس د اسلامي نظام د استحکام لپاره د دې نظام کله په د قربانۍ مقابل کې راغلی دی اوس د دې نظام د استحکام او د بهبود او د ښه والي لپاره کار کوو. آها معین صاحب چوکي معینیت در پولی ازی که مصروفیت های زیاد خود داره سهولت های چیست؟ چی سهولت های داره؟ نو سهولتونه خو ما وختي خبر وکړه چې کله چې د مادي سهولتونه ولري مادي سهولتونه وختي اشاره ورته وکړه چې اوس چافه نشته اوس هغه بمباره نشته یک کور څخه د باندې شپې ډېرې نشته د سختۍ په وجه باندې ځینې کله چې نور مادي سهولتونه وي خو معنوي سهولت نشته بده کې معنوي سهولت په دې خاطر باندې نشته چې اوس مو نور مسؤلیت غټ شو په وخت کې د څو ملګرو یا څو کسان مسؤوله وو یو شخصي فریضه مو ادا کوله چې جهاد و د ملت غوښتنې مونږ ډېره نه وي اوس نو ټول ملت مونږ غوښتنې لري نو په دې خاطر باندې سهولت نه اوس تقریبا زیات په تکلیف کې یو. نو الحمدلله که شپه وي که ورځ وي موږ خپل کار ته ژمن یو متحد یو نو په دې خاطر باندې دا کار نه کوو چې موږ سهولت یا آرامي وکړو
آرام شپې تیرې کړو، په دې خاطر دا کار کوو چې څنګه خدمت وکړو ولست. ها بسیار خوب معین صاحب، اگر از ماشت بگویی که ماش خودت با ماش معین حکومت قبلی چقدر فرق داره؟ مقدارش نمیخوایم بگی، فقط فرقشه. نو خیر ماش دې خبر دم مخه خبر وکم چې موږ د کوم کار شکو دا د امتیاز یا د ماش په خاطر یقین کې کوو. دا یو زمینی خبر د ماش، مقصودی خبر د ملت خدمت دی. مقصودی خبره باید د ولس او د ملت سه همکاری دغو تسهیلات برابرول، دغو مشکلات حل کول دي. خو چون چې دا خو معمول دی د روزمره ژوند د په مخ بیولو لپاره، پرمختګ لپاره، د مشکلات د حل لپاره ماش ضرور دی. نو تقریبا غالبا دی مخکې وایي چې 40% تخفیف راغلی یا کموالی راغلی د مخکېني موی نه. نو یو خو هغه تخفیف راغلی دی، دوهم چې دی نور په هغه وخت کې سهولتونه زیات وو، ډونران، خارجي کمپنۍ، خارجي موسسات زیات وو. کوم سهولت چې هلته په وخت موجود و هغه اوس نه دی موجود. نو مخکې چې کوم خوراکونه وو که سبه ډېره اوږده شي هغه اوس نه دی موجود. نو فرق زیات راغلی دی البته، خو دا فرقونه موږ ته د اعتبار وړ هم نه دی. نو صرف که چېرې الله تعالی مونږ خدمت واخلي. آها، باز ایماش را که شما عرض میکنین با این تخفیف که هم داده شده، یعنی ماش کم شده، ضروریات زندگی رو پوره میکنه؟ نو الحمدلله موږ خو گزاره مخکې هم په ډېره راست کچه نه وه، ځکه موږ ډېر عادي ژوند هم لرو، مخکې هم درلودو. نو زه پخپله ما خبر به ځینې موږ وطنداران هم اوري، ویني به موږ په تلویزیون په سبب باندې. زه اوس هم په کلي کې کور نه لرم، کابل کې هم کور نه لرم. نو کرایس خانه در کابل کې، کابل کې هم کرایه دی، په وطن کې هم کور نشته، ځکه په شاپو کړنګ شوی دی. او دوهمه خبره زه الحمدلله چې کله زدان خلاص شوی یم، زه یو داری پاز لرم، تقریبا سل یو سل شل کسان په هغه کې درس وایي. دوی د نجونو مدرسې سپورټ کوم، کتابونه، قرطاسیا، قرآن شریفونه ورکوم، او همدارنګه زه یو دار لیتام هم لرم. دار لیتام تقریبا 15-16 یتیمان په هغه کې درس وایي. په هغه کې تقریبا 40-50 نفره لیلیه دي، انور نهاري دي، د هغوی د کور د مشکلاتو په خاطر باندې د اختر په ورځو کې، د اختر ماسوبه په نورو ورځو کې د هغو سره موږ او زموږ ملګري همکاري کوي. د هغو لپاره مو د درس زمینه برابره کړې ده، یو وړ تعمیر مو ورته شروع کړی دی، تر اوسه نه تکمیله ده، مشکلات زیات دي. نو د هغو یتیمانو د ښې پالنې په خاطر باندې موږ شپه ورځ او زموږ ملګري کوشش کوي. د دې په خاطر باندې چې یو چاته د ورځې مشکل حل کول، مثال یو څه پیسې ورکول، دا ښه خبر ده. خو که چیرې هغه وروزل شي، هغه معنوي جوړ شي، هغه ته یو ځای ته ورسول شي، یو عالم شي، یو حافظ شي، یو ښه ډاکتر او انجینر شي، نو کولی شي هغه د ځان څخه ماسې وه کورنۍ او جامعې ته یو د خدمت مستر وګرځي. بسیار کار نیک، خداوند اجرش برشتان بده. معین صاحب، اگه بیایم سر وزارت که با دریافت پست معینیت، پست معینیت که به خودت اهدا کرد، چی تغییرات در وزارت انرژی و آب آمد؟ اگر از تغییرات بگویی؟ ده خبر با که شي قضاوت موږ رئیسبان هم وکړي، نما خبر چاوري او موږ کارمندان، او همدارنګه کېدای شي په راتلونکي کې ان شاء الله ملت هم دې قضاوت وکړي چې موږ د آینده په نسبت په دخپل وزارت کې یا په دخپل معینیت کې کوم کار نه کړی دي. موږ خبر ملګري او رئیسبان اوري، په ټولو پروژو کې زیات مشکلات دي. کوم پروژې چې کار شوي دي، موږ پروژې ملي پروژې دي. دغه پروژې چې دي تقریبا 8 میلیونه، 50 میلیونه، 100 میلیونه، 100 میلیونه ډالر پروژې دي، لوی پروژې، وړې پروژې هم شته. نو د پروژو اسناد مکمل نه دي موجود، اسناد نشته، امضا شوي نه دي. ما خبرې اکثر رئیسبان باورې په دې برخه کې. نو ده زه اوس کوشش کوم چې یو لوی آرشیف جوړ کړم، دې اسناد باید موجود کړم، پیدا شي، امضا شي، د آینده نسل لپاره د پروژې په کوم شکل باندې عمل شوي، اجرا شوي دي، او همدارنګه چې کوم اختلاس کې شوی دی، د خیر اختلاس به نه وایي خو سید زړه درد وایي، هغه هم ښکاره شي. چې دغسې نه چې موږ کومه پروژه تسلیموو بدون د اسناد نه تسلیم کړو، بدون د هغو امضاګار نه چې باید ضروري دی باید شوی وای، هغه نه دی شوي. یو موضوع دغه ده چې مطلب زه د باید ټولو پروژو چې ملي پروژو د هغو اسناد موجود شي، یو لوی آرشیف جوړ کړو. دویمه خبره چې مخکې د قصه نه وه شوې په وزارت کې، موږ د ټولو کارمندان ته بالخصوص رئیسبان ته په ځانګړې توګه
د خدمات انجنیری ریاست چې ډیزاین برخه ده په دې کې یو ډیزاین سروې ریاست ده دیو باور اعتماد په ځمره مست کړی ده موږ ورته ویل چې تاسو کولای شئ چې ډیزاین وکولای شئ نور که موږ مخکې په خارجیانو باندې یا په هندوستان په خلکو باندې یا په ترکانو باندې یا په نورو خلکو ډیزاینونه کول موږ خپل پروژې هغو ته وړاندې کولې هغو ته مو تقریبا دوه میلیونه درې میلیونه څلور میلیونه ډالر ورکول اوس باید موږ خپل افغانان دا کار وکړو چې الحمدلله په دې کم وخت کې موږ یو دیارلس کسیز ټیم لرو دیارلس کسه ټیم لرو چې په دیارلس کسیز ټیم کې موږ د پروژو په ډیزاین یا د بندو په ډیزاین شروع کړې ده چې په څلورو میاشتو کې مو یو بند تقریبا د زابل د توري بند ډیزاین کړو چې په کم وخت کې به انشاءالله وروسته افتتاح هم وشي شروع بشي د نور بندونو ډیزاین مو هم شروع کړی دی نو موږ یوه خبر دا کړی چې باید زه یو ډیزاین سنټر جوړ کړم ډیزاین سنټر چې باید مو نور هېوادو ته احتیاج نه شو یو موضوع دوه موضوع مې چې مخکې نه ده شوې د پرامرزي یا سرحدي اوبو یا هغه اوبه چې مشترکې اوبه دي دغو باره کې به زه یو انسټیټیوټ یا سیمینار کنفرانس په شکل باندې خلک ورځو ځکه موږ تقریبا 95% اوبه پرامرزي دي یعنې باندې وځي خو موږ د شمار په ګوتو خلک کسان لرو اچ کله هم په میډیا کې مخکې شي ځینې خلک البته ټول نه داس تحلیل کوي چې موږ ولس دې په ځای چې ښه وپوهوي هغه یو بل ذهنیت ورکوي تشویش وراچوي چې خدای نه خواسته د اوبو انرژي وزارت یا اسلامي عمارت په کول کې پرامرزي یا هغه اوبو باندې چې مثال د افغانستان څخه باندې وځي معامله کوي سودا کوي خو موږ په دې برخه کې کوشش کوو چې زیات تخنیکي ټیم ورزو تر څو په آینده کې موږ کوم بشي باندې وځي د ښه مدیریت لپاره یو ښه کاري یو مسلکي تخنیکي ټیم ولرو دا مخکې نه ده شوی بل کار چې موږ اوس روان کړی دی چې مخکې نه ده شوی هغه مو د عامو په تحکیماتو باندې یا د عامو په سواحلو باندې چې ټول تقریبا اوبه وړې دي دې لویه مطالعه شروع کړې ده چې دغه مطالعه کو د هرې نگاه نه چې د دې د تخریب دپاره یو ښه طرحه پلان جوړ کړو او همدارنګه په آینده کې خپل مشران ته وړاندې کړو یا که کوم خارجي ډونر راځي یا کوم سرمایه‌ګزار راځي هغو ته یې وړاندې کړو چې په دې شکل باندې تخریب مخه ونیول شي که چیرې دغه تحکیمات جوړ نه شي نو خدای نه خواسته د لوی بحران لوی ناورین سره مخامخ شو بالخصوص شمال ولایتونه نو په دې برخه کې مخکې کار نه وشوی مو د کار شروع کړی دی په نورو اداراتو کې مو د اصلاح په خاطر باندې د ارتقا ظرفیت لپاره ښه پروګرامونه شروع کړي دي او مخکې مو څه پروګرامونه سیمینارونه کنفرانسونه هم په کار واچول چې خلاص شول اوس مو هم کار پرې روان کړی دی د ارتقا ظرفیت برخه کې زه ډېر کوشش کوم چې د خپل رسمي پرسونل یا رسمي کارمندان د ورځو موږ ته باید داسې ونه کړو چې شپږ میاشتې قراردادي انټیک کسان ولرو موږ نه لاړ شي بل چېرته موږ وزارت پل شي زه وایم چې نه زموږ رسمي کسان باید د دې وړتیا ولري چې هم ریزان وکړی شي هم سروې وکولی شي هم د اوبو چارو تنظیم وکولی شي هم د اوبو په سرچینو باندې پوه شي نو په خپل رسمي کارمندان مو حتی شروع کړې ده د هغو د ارتقا ظرفیت لپاره مو شپه ورځ کوشش کړی دی چې ځینې بااستعداده کسان ونیسو د هغو د ارتقا ظرفیت لپاره کار وکړو موی صاحب اگر از بند کمال خان بگوین که دلیل رها شدن او بند کمال خان چی بود؟ نو که دی نمخ که زده خبرت اشاره وکم چه مو در ایران حکومت یو ماهیده لرو چه دیار سوی پنزوس هجری مریض کال که در ماهیده شوی ده چه غد هلمند پسین بانده ده نو دی ماهیده پا خاطر بانده مو مکلف شو چې ایران توبه ورکړو نو هغه ایران توبه ورکول په دې کې نورمال او غیر نورمال کال دی د اندازه هلته بیا د ارقامو د امارو تحلیل په اساس باندې معلومیږي چې څومره اندازه به ورکړو مهم صاحب در قسمت آب که به کشورهای همسایه انتقال میکنه و یا میره وزارت انرژی و چی پلان ها و چی استراتژی داره؟ نو د پرامرزي اوبو یا سرحدي اوبو یا مشترک اوبو چې کوم پرامرزي اوبو یا مشترکې به وي د څو هېوادونو منځ کې په دې کې نړیوال اصول هم موجود دي چې مطلب باید څنګه اوبه مهار شي یا څنګه د بل هېواد کوم برخه چې ده هغه هغې ته کې ورکړو خپله برخه هم واخلو نو موږ د نړیوال اصول مطابق دې ته ژمن او متحد یو چې خپلې پرامرزي اوبه یا مشترک اوبه مهار کړو نو په دې برخه کې ډېر کار هم شوی دی او روان هم دی
نمو د غټولو حوزو چې موږ 15 سندې زاوزې لرو نو 15 سندې زاوزو کې تقریبا صدر پر مرزي دي نو په دې برخه کې موږ حقوقي ارزونه هم شروع کړل ځنه تکمیل کړي هم ده نو د غو د مهار لپاره هم کار روان دی چې څنګه وب مهار کو کوم حق چې موږ د خپل هواد یا کوم برخه چې موږ د خپل هواد هغه څنګه راوګرځو خو چون چې دغه دوبو پروژه یا دوبو مدیریت یو محاله برخه ده یو محاله پروژه دی چې مطلب ډیر بودجه هم غواړي نو کېدای شي په آینده کال وختو کې ان شاء الله موږ د پر د ښه زیر شاهدان اوسیږو ځکه موږ پلان موږ سره پلان موجود دی په هره برخه کې په هر سین باندې چې باید کار وشي خو تر اوسه مو عملي برخه د ځینو شروع کړې ده ځینو پاتې ده نو په خیر که چیرې بودجه پیدا شي دغه عملي برخه به هم شروع کوو انشاءالله بر فعلا چند فیصد از آب افغانستان کنترول میشه خو ما مخکې وویل چې مطلب مشکلات زیاتي تقریبا 15 برخه د افغانستان اوبه چې د داخل کې مصرفي او یا 15 د باندې وځي خو ضرور ده بشره وګرځېږي تر څو خپل زراعت خپل صنعت خپل برق او همدارنګه د شخلو د اوبو دپاره یو کافي زیرمې ولرو د هغو د بهبود لپاره کار وشي انشاءالله موږ په دې کار روان کړی دی که د اللهتعالی نصرت و نو انشاءالله دا کار به کیږي انشاءالله اگر از آب پنجشیر بگوین گفته بودین به کابل انتقال میتیم کار ازی آغاز شده نو دیم گویا لویه پروژه ده تر اوسه کار شروع شوی نه دی ځکه په دې کې ایدی ډیزاین سروې یو اندازه دقت غواړي په درې کې ایدی مسیر دقت غواړي په دې کې تقریبا اوس درې ډیزاینونه شوي دي موږ غواړو چې د درې ډیزاینو څخه یو ډیزاین انتخاب کړو یا د درې ډیزاینو هغه څخه هغه کوم کسان هغه کوم برخې چې موږ تاسې د هېواد د اقتصاد دپاره ښې دي نو هغه انتخاب کړو نو دې ته یو ټیم جوړ کړی دی انشاءالله چې دې هغه وکړي څېړنه وکړي دې ارزونه وکړي بررسي وکړي نو انشاءالله تعالی مو خبر کړی ده نو د شرکتونو سره هغه هم لیوالتیا ښودلې ده په نژدې راتلونکي کې به انشاءالله تفاهم هم سره وکړو خو صرف اوس د مسیر او همدارنګه په ډیزاین باندې خبر روانه ده اگر از حفر چاهای عبیق و غیر قانونی بگوییم که چقدر کنترل شده و چی پلان هایی دارین برای آینده؟ مخکې خو د مار اسلامي د راتګ څخه په دې برخه کې کوم کار نه و شوی ځکه چې په کابل کې یا په نورو ولایتونو کې مکمل څاګانې کوي چایمیخونه و مدني د اوبو فابریکې وې قالنشوی موټر شوی وې نو کومه د اوبو څخه د استفادې منابع چې و هغه ټول غیر قانوني و اکثره یې البته اکثره وښیم مشهور به ونه ښیم اکثره غیر قانوني و نو موږ چې کله وزارت راغلو دوی پاره پلان تر هم مخکې مغالبا په دې باندې بحث شوی و موږ د عمل باندې کار شروع کړو چې باید ټول قانوني شي نو د کابل څخه مو شروع وکړه اوس په کابل کې کوم څه چې ویل کېږي یا وهل شوي وي یا کومه مدني اوبو فابریکه وي قالن شوي وي موټر شوي وي همدارنګه نور په کور کې کوم څاګان ویل کېږي باید موږ څخه اجازه وغواړي موږ دوه کسان درې کسان 15 کسان ولېږو د مختلفو ریاستونو څخه چې د هغو ضرورت شته یا نشته د اوبو منابع کمې دي یا زیاتې دي بل چې توان شته یا نشته دی هره برخه څېړنه ارزونه کوو وروسته هغو ته اجازه یا اجازه نه ورکوو که چیرې د موږ کوم اصول چې د هغو برابره وي اجازه ورکوو که چیرې د موږ د اصولو خلاف وي هغه اصول هم ځانه نه جوړ کړي البته اشرت محمدی شوکارت کې د خپل ملت د ملي منافعو طبقاتو سره موږ جوړ کړي دي نو که د هغو مخالف وو بیا موږ اجازه نه ورکوو نو په دې برخه کې په کابل کې کار روان دی چې ټول چایمیخونه ټولې څاګانې ټولې فابریکې او همدارنګه د اوبو د منابع څخه چې څوک استفاده کوي باید موږ سره ثبت شي او کوم چې ضرور وي هغه باید پرېښودل شي چې کوم ضرور نه وي هغه باید بنده شي کومې مدني فابریکې چې مخکې جواز اخیستی وي جمهوریت وخت کې موږ هغه ته اوس جواز ورکوو خو دا جواز موقتي دی دایمي نه دی موږ یو پلان یو طرحه کار کوو چې اوس کومې مدني فابریکې یا کوم فابریکې چې د اوبو د منابعو څخه استفاده کوي کابل کې چون چې د کابل اوبه له سخت مشکل سره مخامخ دي له لوی تهدید سره مخامخ دي نو غواړو دغه مدني اوبو فابریکې یا نور هغه څوک چې د اوبو څخه استفاده کوي په تدریجي شکل به د کابل څخه ووځي
تدریجی شکل داس شکل چا مثال یو 2 لک سرمایه گذاری کړي ډالر او مثال په یو کال کې چې درې لک کړي په یونین کال کې داس یو طرحه کار کوو کار کړی دی برنامه شروع ده ان شاء الله نو تاییدی راشي په دې به ان شاء الله عملی اقدام کیږي نو که اوس کوم کسانو جمهوریت وخت کې اجازه اخیستي او موقتی اجازه ورکړي ده خو نو څاګانو ته چې مثال د اوس د خسرو لپاره استفاده وشي یا د پابریکو لپاره استفاده وشي موږ اجازه نه ورکوو خو د نورو د کور څاګانو لپاره په خاطر د ضرورت اوس اجازه ورکوو خو چې کله موږ د دې ضرورت راپکو هغه هم کېدای شي موږ اجازه ورنکړو. ها بسیار خوب. موین صاحب خودتان هم میفهمید که بعض از ولایت های ما هست که آب کافی ندارن. بر ازی هموطنه ما چی سهولت را ایجاد کردین؟ دغه د اوبو پروژه یا د اوبو مدیریت وقت غواړي، وقت ضرورت لري، بودجه ضرورت لري. موږ په ټولو ولایتونو کې مختلف پلانونه لرو، ایبندونو، چیکډمونو، کانالونو، تحکیمي سواحلو او همدارنګه د اوبو د زیرزمینو بو تقویه لپاره یا دوو د دوبو د منابعو د استفادې د قانون کول لپاره ښه پلانونه لرو. نو فعلا خو په ډېرو ولایتونو کې موږ پروژې روانې دي چې اوس که ډېر وخت به ونیسي یادول چې لوی بندونه هم دي، چیکډمونه هم دي، کانالونه هم دي او همدارنګه په نورو برخو کې موږ کار کوو. نو تقریبا د افغانستان اکثره برخې د دې وچکالۍ سره مخامخ دي. نو د اکثرو ټولو برخو لپاره موږ 15 کلن پلان لرو او یو د خپل څوار سيو کال د لپاره پلان دی. هغه هم لرو د مختلفو ډونران سره خبرې کړې دي، جی آی زیټ دی، جای کا ده، ډی بی ده او همدارنګه مثال دبلیو پی ده. نور کوم ډونران چې د اوسره اوس تماس کوي نفس دی چې ډی آر سی ده، چې د او ولایتونو اف ای او ده، دغو ولایتونو چې اوس اشد ضرورت لري دغو د مشکلات د حل لپاره مو پلانونه او خپلې برنامې اوس شریک کړي دي. په ډېرو ولایتونو کې کار هم روان هم دی او د خپل وزارت طریقه هم په ځینو ولایتونو کې اوس کار روان دی، په ځینو پروژو یا بندونو باندې کار روان دی. نو په آینده کې به انشاءالله په کرار کرار شکل باندې ټول مشکلات حل شي انشاءالله. ما هم امیدوار هستیم. موین صاحب فکر کنم که وقت هم به اتمام است، وقت یاری نمی کنه و تشکر از اینکه در برنامه حضور یافتی، افتخار بخشیدی به ما. و اگر در آخر هم کدام گفتنی داری کمرای ما در خدمت است موین صاحب. مهربانی خیر سینو تاس نه هم نه چې مختم وخت را کړلو دمو انیمګړي کلمات مخبل ملت او رسول. نو ملت ته به ولس ته به دا خبر وکړو لکه څنګه چې موږ مخکې د موږ مشرانو یا د موږ د سب ملګرو د دې ولس د آرامۍ، استقلال، آزادۍ لپاره قرباني ورکوله، اوس به انشاءالله تعالی په موږ باندې دغه مادي سهولتونه نظر ورکېږي چې موږ تاسې خدمت شاو ګرځوو. موږ به انشاءالله شپه او ورځ په خپله هره برخه کې چې موږ ته مسؤلیت راکړل شوی دی خدمت به کوو. نو د تاسو همکاري هم غواړو. زه خپله شخصا ټول نظام بالخصوص شخصا زه و انتقاد پذیر او اعتراض پذیر کس یم. نو که چیرې څوک موږ ته مشورې راکولی شي، نیوکې راباندې کولی شي، او البته دا ټول نیوکې مشورې په تعمیري شکل باندې وي، تعمیري شکل په دې خاطر باندې چې په دې خاطر نه وي چې ځینې خلک اوس موږ مرجع کوي، نو ځان د مطرحتوب په خاطر باندې، د ځان د شهرت په خاطر باندې داسې نیوکې کوي چې کله موږ هلته خپل وزارت کې ګورو البته د تمسخر وړ وي. نو یا پوره معلومات نه لري یا که معلومات لري دې په خاطر د نیوکې کوي چې نظام د ولس سره څنګه رویه کوي، مطلب نظام ته یو چیلنج ورکوي. نو هغسې نیوکې نه، البته که نیوکې په شخصي شکل باندې وي، که موږ ته شخصي ویل کېږي، که موږ په رساو ته ویل کېږي، که موږ کارمند ته ویل کېږي، په لیکلي شکل باندې وي، کوم مشورې وي، موږ ورته ضرورت لرو، موږ ورته په ارزښت او اهمیت قایل یو. نو ټول ولس ته ډاډ اطمینان ورکوو چې څومره موږ دلته په خپل مسؤلیت کې پاتې وو، نو د اوبو مهار ته، مدیریت ته به انشاءالله ژمن اوسیږو. خو تاسو څخه هم غوښتنه کوو چې موږ سره همکاري وکړئ، او که کوم مشوره لرئ، کوم وړاندیز لرئ، او همدارنګه کومه نیوکه لرئ، موږ تاسو هر نیوکې، مشورې، وړاندیز ته سترګې په لاره یو. آها سلامت باشین. تشکر از اینکه در برنامه حضور یافتین موین صاحب. بیننده های عزیز، امیدوارم که شما هم از گفتنی های موین صاحب لذت برده باشین. تا برنامه بعد که باز هم مشبی رحمت محمدی مهمان خانه شما عزیزان میشم و یک مهمان خوب دیگه را مهمان میکنم، شما را بالای پاک میسپارم. پلان قدار همه ایتان.